فرمایش د سردار محمد به واورئ دا داستان. یا قربان قربان زبیان کوم د پیر لوی کرامتا او چې الله ورته ورکړی شرافتا په بغداد کې یو جوړاو استاکار او در باغ به یې اودلو مزدار پیشکشو بای باچا تور کولو او نو باچا باور کول دمر انعام او دا جولا بکالو سر کی دو تماما بیائی دو ٹکے او دلو پزرور دا بغداد غوثے پا مخکو ازور آلا ٹکے بطری واغستلوی پیرو او آدنا ٹکے بے خرش کرو پا امیرا مخبری باچا توکلو چاڑیرا او جولا ٹکے خرسوی تا نپیرا آغا دم جولا ابل دلباتا جولا ٹکے ورکبی چیتا کمیارتا او پا غزای جولا دیر کو سرگردانا او جولا سوالو کو دلبار کی دلو ازوان او زبا چاکرم بیزار دخپل جوندا او بیای دو سوالونا اکلو سر تر سرا او لوی پیزان پیس آگا نکلو د سرا او پدریم سوال کندول کیوں کو خطا آگا خطو د صاحبو د کرامتا اولوی پرویلی جولا واڑا بکندولا چچا پشی تخت بخت باچا ٹولا جولا واڑا والکندول پہا قدما او تخت پشو دا باچا قبل عالما دا باچا ویو مور حج توتلی او دا قسمی لکتاب راویس لے چه د
بیر تراغه و دلگیرنو او غم د زوی کړلو بېشانه دې زهیره ویل خدایا زوی مې څه شو چې سلطان د بغداد په تخت کې ناست ماهتابانو شوه دلګیره په ځنګله کې شو دننه یو فقیري ولیدو شو ارزمنه فقیر ویلي بوډۍ څه کړي دي مکان کې چې ته ګرځې په دا چولو بیابان کې او بوډۍ ویلې ای فقیره شم کبابه زوی مې ورک دی د بغداد د تخت نوابه بیا فقیر ورته تاویز وکړو فی الحاله تاویز کې د ای بوډۍ سر ته بېګا ده تاویز کې د پوی بشي په خیر و شره آل اول بدر معلوم شي د پسره کور ما دا وخت دی ورته ودرېدو یاران لکه ګلابه یاران ویلي ای بوډۍ څه د مرزا دی سوال کوه زمونږ د ټولو پې رضا دی بوډۍ ویلي سوال کومه په دا شان زوی مې ورک دی د بغداد د تخت سلطان نو په جمع سره لاړو پیغمبر ته عرض وکړو د دوه کونو سرور ته لوی پیر ویلې ای بابا ستا له خاطره ما بخلی د بوډۍ زوی بختاوره کنډول جولا واړول د حکمته باچا وغږول داود سلطنته باچا لاړ په چستۍ ډېر په تلوار د لوی پیر او زکي اولوید خوارو زاره توبه ستا د واړو مریدانو ستا قدم مې دی منلی په چشمانو زرجان ختم کړه د پیر مناقبه او ننوتی مې په زړه د اسلام بنو چې په دروازه کې ورپه شمه ما ته د غېږې ځانه لاس راکوي او په باغ کې ستا د راتلو غږ شو
او که غب شو گلاب شرمیږي مخ په پاڼو پټوي موږ د خدای د نوره ډک دی زه د ثواب د پاره خوله پې لګومه یو خو مې دا نصیحت واوره نو واوره چې د پخلا دشمنه ځان ساتمه ما په اتبار کو ځان مې خوار کو بی وفا یار په نیمه لار کې پرېښودما او په اور کې زه درته کړېږمه او کړېږمه او ریښمیني سینه د بل کوي خوبونه هېڅوک نه کوي پرسان د غریبانو چې داسې رقم ګزران د غریبانو او د غریب سړي پارسو خبر نشو اوس یې شونډې رنګ خزان د غریبانو او څه چې غم دی د غریب په تندې غم دی نازل شوی غم په ځان د غریبانو متبر لري جخمل باجامې د درو متبر لري بخمل جامې د درو بربون ګرځي ماشومان د غریبانو متبر پلاو چلو غوښې قرمې خوري وزواره په دسترخوان د غریبانو متبر لري بخمل جامې د زرو بربون ګرځي ماشومان د غریبانو د غریب د پیوند د کالي نه جار شم د زړه رنګ نشم قربان د غریبانو او که غریب سړی په خلاف لاڅون شي خلق بیا عقل کړي ګمان په غریبانو شاعر نه دی بسم الله ګلکاري والا چې دا نه کوي بیان د غریبانو پړه مې کوي خدای را نه کړه نور میں تو بد بابا دم د پختوی جانا نصر په وطن کې خود او ککی خودو پتار د ژوند په کفن ورته غمګم جانا نمینا مینا نشتا سوداګری دی په بلې خرڅوي غاښ د زما په امبر وځي نو او که وځي او که مې دا ستا ځینې ته زور ورکړي وي چې څوک بندي شي بیا به راشي خدای دې د تور لحاظ باندې مکه مینا زه چې په بریتو کې مسکی شمه فرمایش د سردار محمد
دی لغمان د دې نه به یې واورئ د سردار محمد د دوکان نمبر 204 ډرونټې په کانال خلک ټولېږي څوک چې پیسې نه لري نه داخلېږي ډرونټې په کانال خلک ټولېږي د ډرونټې په کانال سوداګري شوه د معتبرو خلکو ماشین کاري د ډرونټې په کانال سوداګري شوه د معتبرو ماشین کاري شونوي څوک چې پیسې نه لري روز مزدوري شوه ماړه شو پکې غریب ورکېږي خلک ټولېږي څوک چې پیسې نه لري نه داخلېږي ډرونټې په کانال خلک ټولېږي څوک چې پیسې نه لري دوزر ریټ تړلې د بلدوزر د ماشین کار مدیر ډېر معتبر نه وي دوزر ریټ تړلې د بلدوزر ماشین کار مدیر ډېر معتبر نه وي غریبانان شپکې خاورې په سر کار د پیسو د ورورا که څوک پوهېږي ډرونټې په کانال خلک ټولېږي څوک چې پیسې نه لري نه داخلېږي خلک ټولېږي څوک چې پیسې نه لري نه داخلېږي شمار پنځه کرتا راغلم کانال ته عرضې مې وکړې رئیس جنرال ته شمار پنځه کرتا راغلم کانال ته عرضې مې وکړې رئیس جنرال ته امر راکړی او ځل ماخي ووالته د باسه کار مدیر نه پخلا کېږي څوک چې پیسې نه لري نه مې قلم پکار شو نه مې کتاب چوکړي ما سره څوک سوال ځواب نو ولې نه مې قلم پکار شو نه مې کتاب چوکړي ما سره څوک سوال ځواب نو ولې کار د پیسو چلیږي پروت یم په خواب عقل د بخت په سر کې مدام شرمېږي په کانال خلک ټولېږي څوک چې پیسې نه لري نه داخلېږي خلیل جان سیار کې نقلار مقدر سره نشته دی وکړه مدار نو ولې خلیل جان سیار کې نقلار مقدر سره